ملنګي درنه د خپلو کوڅو غواړم د پردي وطن خاني مې په کار نه ده او چې یاران مې پکې نه وینم په سترګو ربه داسې زندګي مې په کار نه ده او زما چې ټوټل څومره یاران دي او زما چې ټوټل څومره یاران دي خپه ګم شته خو بدله یو تر بله وران دي سم شه ګورې ورور که دې هر څنګه وي ورور وي په هر سخته کې ملاتړ در سره وي نه او منګ په زور واقعي د چا نه کم نه یو او منګ په زور واقعي د چا نه کم نه یو سر به خورې منګ سره چې ښکر وهې سم شه ګورې ژوند سره مې مینه پیدا شوې ده کله مې چې تا ته یار ویلی وي واو بچې مونږ دواړه هغه یو چې د چاته هیڅ نشي کولی داسې پښتون ته زه پښتون نه وایم چې پښتو وایي او په زړه کې عمران خان نه لري خلک زما په ارمان ګرځي زه لیونی سپېلنی ستا د لاسه یم سترګې دې بدلې شوې پیمانه داسې ولې شوې ته خو داسې نه وې بې ایمانه داسې ولې شوې څومره زه په ګرانه ګرانه تا ته در نږدې شومه لرې شوې زمانه په اسانه داسې ولې شوې ما تصویر ورسره هسې ویستې نه دی ما تصویر ورسره هسې ویستې نه دی دا سړی را باندې ګران دی له خپل ځانه او دا چا ویل چې بې یاره یم جانانه منافقه پرېښې خلکو زه نه یمه ما خلک پرېښي او که ته ځان له صوبه یې نو زمونږ په مخ کې څه یې ستا نه ډېر ښه نازولي مې پرېښي او چې منګ د شرافت صادر په سر کو او سړی شول او چې منګ د شرافت صادر په سر کو او سړی شول وس اورم او خبرېږم چې دړان یاروي خلک سم شه ګورې دا سر ربه مات شوی خو ټیټ شوی چاله نه دی نو ستا نه علاوه بچا ته ټیټ نشي خالقه دا منم زه په ادب خبرې نه کوم خو ته دا ومنه چې صرف د مطلب خبرې نه کوم او ته مې دلبر ته مې جانانې تا ته زه کوم کنې مړه هر چا سره په دې ادب خبرې نه کوم او منګ چې څه کوو لالیه په میدان کوو او منګ چې څه کوو لالیه په میدان کوو تش په خبرو وخت تیری رانه بیخي نه کیږي زه د مور په مینه ژوند کوم ژوندی یم باقی مینې تر غرضه خلک پالي بې مطلبه دې زما تپوس ونه کړو ستا یارې ته مې په دوه لاسه سلام دی او دا یو تصویر زما سنبال وساته دا یو تصویر زما سنبال وساته او که بیا راتلې یاره ژوندی به نه یم او ملګرتیا لویه سینه غواړې خوږمنه او ملګرتیا لویه سینه غواړې خوږمنه او هر د اوسې سر ته نشي رسولی زما باره کې دومره سوچ مه کوه زه د هر چا سمج کې نه راځم زه یو باغي لوپر سړی یم د محبت په جال کې نه راځم چې مشر رور لکه غر درته ولاړي کشره سرې سترګې ګرځه پروا د چا مه کوه که ډېر مې خلاف تی پروا نشته کم چې را سره دي هسې ته قربان شه رب دې خوشحاله مه کړه یاره لکه یتیم دې بې اسرې پرېښودی یم او دا شعر د کشر رور د پاره او ما بې روره چرته نه کې زما خدایا
او ما بیروره چرته نه کړې زما خدایه کشر رور خو د مشر رور د مټو زور وي زه نه د چا د بدو سوچ کوم نه چاته بد رسوم څوک چې زما د بدو سوچ کوي بیا یې تر لحد رسوم منګ لوپر یو لږ بدنام خلک یو زه ته لاړ شه د مور نیاز بینا مونږ سره مه کښېنه خراب خلک یو رب دې خوشحاله مه کړه یاره لکه یتیم دې بې اسرې پرېښودی یم ما یروي خو دې لوټې ته دا پته نشته ما یروي خو دې لوټې ته دا پته نشته من خو ځان لا په پیسو باندې جنګونه اخلو سم شه ګورې د ځینو خلکو مثال لکه د کوڅه ډب سپي وي غاپي خو څه ویلی نشي چې څومره ګرځې دومره وګرځه قربان بس دا یوه خبره مې واوره د پښتو په هره پاڼه کې به نوم د پښتون پروتي بدو ته ماړه وئ ستاسو زما خبرو کې فرق ستاسو بلا اوس مازغه خراب شوي زما پیدایشي مازغو کې فرق دا څه خلک په مثال د کوڅه ډب سپي صرف غپله شي خوله نشي اچولی کله کله به در یاد شم بیا به ژاړې ځان له ناست به یوازې ما به غواړې زه به نور لکه د سترګو نه پناه شم ته به وایې چې جانانه چېرته لاړې او نو پخپله به خپل ځان ته پخې روشي سر تور به کړې د رب نه به مې غواړې دومره څوک مه غواړه چې بیا یې هېرولی نه شي دلته نیتونه هم بدلیږي د وختونو په شان ما یروي خو دې لوټې ته دا پته نشته ما یروي خو دې لوټې ته دا پته نشته من خو ځان لا په پیسو باندې جنګونه اخلو سم شه ګورې हम अपना स्टेटस ऐसा लगाते हैं कि कोई देखकर नाइस या ब्यूटीफुल नहीं कहता डायरेक्ट कहता है सेंड मी رنگ مې د ملنګ خوی مې د باچا نه د چا نه یره کوم نه کوم د چا پروا د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه جانانه مینه دې د کاڼو نه اوبه وباسي ملنګي درنه د خپلو کوڅو غواړم د پردي وطن خاني مې په کار نه ده او چې یاران مې پکې نه وینم په سترګو ربه داسې زندګي مې په کار نه ده